السلام علیکم ورحمتہ الله وبرکاتہ. دوستانو امید لرم چې ټول به ښه وروغئ. دوستانو دا دریم پارت دا په موبایل سیټینګ په باره کې دا او ستاسو به څنګه د موبایل ډیټا استعمالوئ. یا مونږ خو خپل ډیټا آن کړو او پیکج لکه مونږ یو لګولی دی ستاسو ډایرکټ ډیټا ته لوډ شي ډیټا پوس اپشن ستاسو کولاو کې ستاسو ډیټا چلیږي. خو دوستانو د مهم 15 سیټینګ به ستاسو ته زه نن وښایم د ډیټا یوزینګ په باره کې چې آیا دا څه فایده لري څه نقصان لري. دوستانو اولنی اپشن به ستاسو د موبایل ډیټا یوزینګ ستاسو څنګه کوئ دی په موبایل کې به څنګه ستاسو استعمالوئ دی په دې باره کې ستاسو ته زه مهم معلومات درکوم. او دویم دا دوستانو موبایل ډیټا لیمټ سیم 1 سیم 2 ستاسو لیمټ څنګه ورکولی شئ په سیم 1 ته سیم 2 ته ستاسو په دې ویډیو کې به زه ستاسو په دې پوه کړم. او دریم دا وای فای ډیټا یوزینګ ستاسو په وای فای باندې څنګه لکه ستاسو وای فای استعمالوئ دغه یوزینګ به ستاسو څنګه کوئ دی. خو څلورم دا دوستانو نیټورک پرمیشن ستاسو چې کوم اپلیکیشن ته خپل پرمیشن ورکوئ دی په دې کې به ستاسو یو ویډیو ستاسو ته معلومات درکوم په دې ویډیو کې. او دوستانو پنځم دا ډیټا سیوینګ موډ دوستانو دا هغه به ستاسو ته زه درکوم دې معلومات به ستاسو ته درکوم چې آیا دا څه نقصان لري څه فایده راکوي دی. ستاسو په دې ویډیو کې اخره پوره وګورئ. دوستانو دا ویډیو سکیپ کوئ ما ستاسو د فایدې لپاره دا ډیره مهمه ویډیو ده. دریم پارت دی په دې ویډیو کې به انشاءالله ستاسو په پوه شئ چې ستاسو څنګه دا 15 ټاپک چې کوم دي دا به ستاسو څنګه زده کوئ او ستاسو څنګه فایده ترې اخیستی شئ. ویډیو تر اخره پورې وګورئ. دوستانو ویډیو سکیپ کوئ ما کله به دوستانو ستاسو خپل موبایل سیټینګ خلاص کړئ چې کله ستاسو خپل موبایل سیټینګ خلاص کړئ دلته سیم کارت اینډ موبایل ډیټا باندې به ستاسو کلیک وکړئ. په دې چې کله ستاسو کلیک وکړئ په د پوسټ باندې خو ستاسو ته ما ویډیو جوړه کړې دي ستاسو زموږ یوټیوب چینل فیسبوک پیج کې ستاسو کتلی شئ. لاندې چې راشئ دوستانو دلته لیکلي دي ډیټا یوز په دا به ستاسو کلیک وکړئ. دوستانو چې کله ستاسو په دې کلیک وای دا 15 سیټینګ مکمل ستاسو یې کتلی شئ. دغه ستاسو اوس به ستاسو د انفارمیشن به ستاسو ته زه درکوم چې دا څنګه فایده لري څنګه نقصان درکوي دی. پهله دوستانو ستاسو ته پوس موبایل ډیټا یوز په دا به ستاسو کلیک وکړئ. چې کله ستاسو په دې کلیک وکړئ اوس دلته دا قسم اپلیکیشن ستاسو ته شو کې پوس تاسو خپل کتلی شئ چې ستاسو د 1 جنوري نه ونڅه 31 جنوري پورې لکه 31 جنوري خو پوره نه ده دوستانو خو ستاسو کتلی شئ 57.45 جی بي ما استعمال کړی ده. ستاسو یې کتلی شئ ستاسو په موبایل کې چې څومره ام بي وي هغه به ستاسو استعمال کړی وي. اوس دلته لاندې راځم موږ سره فیسبوک ته 12.88 جی بي مونږ استعمال کړی دی. یوټیوب 5.70 جی بي مونږ استعمال کړی دی. او کروم براوزر د دوستانو ستاسو یې کتلی شئ 5.18 جی بي ما استعمال کړی دی. او دلته زه په فیسبوک تاسو ته کلیک کوم. دلته به ستاسو ته درې اپشن ستاسو ته شو شي. پهله اپشن دا ډیسیبل موبایل ډیټا دا به هیډن وي دوستانو دغه به لکه ستاسو آف دی. او دلته لاندې ورسره لیکلي دي ډیسیبل وای فای دغه دوستانو آف دی. او دلته بیک ګراوند ډیټا دوستانو دغه اپشن آن دی. اوس د درې اپشن څه فایده ده څه نقصان دي. کله مونږ دا دوه اپشن آن کړو ستاسو فیسبوک به نه دی وای فای سره کار کوي دی دوستانو چې ستاسو وای فای سره کنیکټ کوي. او ستاسو چې کله موبایل ډیټا خلاصه کوي پاکې به کار نه کوي په ځکه چې ستاسو الته ډیسیبل کړی دا موبایل ډیټا او وای فای ډیټا دا به دوستانو دا قسم آف ساتئ دی په ځکه چې ستاسو فیسبوک استعمالوئ یا داسې کوم یو اپلیکیشن وي دا به آیکن ستاسو پکې آن کړئ هغه به کار نه کوي پکې نیټ به کار نه کوي. دوستانو دا ستاسو په کور کې ماشومانو ته دغه اپشن پکې ولګوئ دی هغه فایده ستاسو په فایده راځي دی. او دلته لاندې لیکلي دي بیک ګراوند ډیټا دوستانو دا آیکن دلته اوس ستاسو ته خلاص دی دا به ستاسو ته نقصان درکوي چې ستاسو په بیک ګراوند کې مثلا ستاسو چې په هوم سکرین چې کوم وي داسې زه ستاسو ته په سکرین شو کوم دا قسم سکرین وي ساده پکې چې ستاسو کوم یو اپلیکیشن وي هغه ستاسو نه ډیټا وای دی. لکه اوس دا فیسبوک ته ما په هوم سکرین کې ولګو هغه زه اوس که فیسبوک استعمالوم که نه استعمالوم ورته ما نه ډیټا استعمالوي دی دوستانو. ډیټا په خود به خود زما پیکج نه لکه پیکج نه ختمیږي دا اپشن به دوستانو دا قسم آف ساتي. بیک ته راغلم دا قسم ستاسو یوټیوب کتلی شئ کروم براوزر کتلی شئ یو قسم سیټینګ ده زه ستاسو ته په یوټیوب کلیک کوم زما یوټیوب بیک ګراوند کې خلاص دی دوستانو دا ستاسو اف کولی یم ښه دا نور خو ما ډیسیبل کړي دي. بیک ته راغلم دغه سیټینګ خو معلومات ستاسو ته درغللی وشوملی. دلته دوستانو ستاسو ته لیکلي دي موبایل ډیټا لیمټ په دا به ستاسو کلیک وکړئ. دلته چې کله ستاسو کلیک وکړئ اول ستاسو ته لیکلي دي سټارټ ډیټ فار ډیټا یوزینګ سټیټس په دا چې کله ستاسو کلیک وکړئ دلته ستاسو ډیټا د 1 تاریخ نه ونڅه د 30 تاریخ پورې به ستاسو ته خپل وشئ چې ستاسو دومره ډیټا استعمال کړه لکه سټارټ غنه به 1 تاریخ نه به ستاسو سټارټ پې وشي چې دومره ډیټا ستاسو استعمال کړې ده. اول سر کې ستاسو ته مو وویل ده چې 1 جنوري نه ونڅه 30 جنوري خو 30 جنوري پوره نه ده چې کله هغه
په تصویر تاسو وخت امر لیمټ تاسو ډیټا استعمال کړی دا دغه د سٹارټ ډیټا لته شوم ولاندې ور سره لیکلي دي دوستانو ډیلی موبایل ډیټا لیمټ دوستانو چې بل دا تاسو کلیک وکړئ دلته تاسو چې خپل اجازه ورکړئ چې زه په ریس کې دومره ام بي استعمال کوم مونږ ته د نوټیفیکیشن وروشي زما نتورک به اتوماتیک باندې چې تاسو لکه 50 ام بي یا 100 ام بي یا 200 ام بي تاسو خپل خرج کړل استعمال مو کړل تاسو به اتوماتیک تاسو ام بي کار نه کوي دا ځکه چې تاسو لیمټ پکې لګولې دي که تاسو وایي چې مونږ 1 جی بي یو کاکړه مونږ 1 جی بي پکې اډ کړ چې کله زه 1 جی بي استعمال کوم زما نتورک به اتوماتیک باندې شي او که تاسو وایي چې زمونږ 10 جی بي استعمال کو پرېس کې به مونږ ډیټا دا اتوماتیک باندې شي کار بنه کوي او که تاسو وایي چې مونږ سره پیکج زیاتې 100 جی بي د پرېس کې استعمال کوم په دانه زیاته ځنه استعمالوم زما نتورک د مکمل باندې شي او که تاسو وایي چې ډونټ ریمایند په دا دوستان چې کله تاسو کلیک وکړئ دلته بس تاسو ډیټا لکه 24 غنټه بس تاسو یوز کوئ دا ایسو ایشو نه تاسو ته پکې تاسو خو خمر دي چې تاسو په څومره لیمټ لګوي تاسو ته غاده او چې کله وي تاسو وایي چې مونږ ته دا اپشن ضرورت نشته لاندې په ډونټ ریمایند باندې بس تاسو دا ټیک مارک ولګوي دا چې کله دا ولګوي دوستانو تاسو ډیټا 24 غنټه استعمالول شي نوټیفیکیشن بس تاسو ته ناراضي بیک ته راغلم دلته دوستانو تاسو ته لیکلي دي سیټ منتلی ډیټا لیمټ دلته تاسو د خپل میاشتې لیمټ لګول شي چې مونږ په میاشت کې څومره ډیټا استعمال کو مثلا ما په دې کلیک وکړه دا آیکن تاسو کتل شي ډیسیبل دا ما کولاو کو دلته تاسو لیمټینګ ډیټا یوزینګ دلته مکمل تاسو ته انګلیش لیکلي که تاسو ته درځي کنه درځي تاسو ته معلومات په درکوم په کې باندې ما کلیک وکړو دوستانو دلته تاسو ته لیکلي دي لاندې ډیټا لیمټ په دا چې کله تاسو کلیک وکړئ دلته تاسو خپل د میاشتې لیمټ ورکوي تاسو څومره پیکیج دی تاسو څومره استعمالوي دی مثلا تاسو سره 100 جی بي پیکیج دی تاسو وایي چې مونږه 100 جی بي مکمل استعمال کو په دې میاشت کې په ټیک مار باندې بس تاسو کلیک وکړئ دلته بس تاسو ډیټا لیمټ مکمل 100 جی بي بس تاسو پکې ولګي لکه تاسو چې 100 جی بي په میاشت کې استعمال کوي دلته به دا ډیټا لیمټ ولګي ولاندې لیکلي دي سیټ منتلی ډیټا الرټ په دا چې کله تاسو کلیک وکړئ دلته تاسو خپل الرټ میسج لګول شي چې تاسو څومره ام بي استعمال کړل بس تاسو ته راځي دا الرټ میسج بس تاسو ته راځي او د دوستانو تاسو غنټه بعد تاسو ته دا الرټ راتلی شي او 24 غنټه بعد تاسو ته دا الرټ میسج راتلی شي چې تاسو دومره ام بي استعمال کړل بیک ته راغلم دلته دوستانو تاسو چې په دې دالی کدا صحیح سه چې کله دا سې دوستانو دلته سیم 1 سیم 2 مکمل ډیټا لیمټ اوغه چې کوم د موبایل ډیټا یوز او موبایل ډیټا لیمټ په دا تاسو سیم 1 او سیم 2 کې دوستانو دا یو قسم غا د مکمل سیټینګ دا لکه دا اپشن دی دولې وړ بیا یا دله واپس راځي دا دوه اپشن سیم 1 سیم 2 کې دا تاسو دا کار کولای شي او دا یو قسم دا سیم 2 سیم دا په دې کې څه غا چینجینګ نشته دا دوستانو دلته لاندې لیکلي دي وای فای ډیټا یوز په دا چې کله تاسو کلیک وکړئ اوس بس تاسو ته وای فای استعمال کی چې تاسو وای فای نه څومره ام بي استعمال کړی دا لکه ما وای فای چې کومه استعمال کړی دا فیسبوک ما 1.13 جی بي ما استعمال کړی دی لاندې تاسو باینانس او ګوګل پلی سٹور تاسو کتل چې مونږه دمره استعمال کړی دی دا قسم یو قسم لکه پلاس ګور کې ما تاسو ته ول فیسبوک چې کلیک وکم دا درې آیکن تاسو ډیسیبل کولم هم شي دا قسم یو سیټینګ دا لکه څنګه چې پهلا اول مونږ تاسو په ډیټا باندې تاسو ته ورشي بیک تراغلم او دلته لاندې لیکلي دي نتورک پرمیشن دوستانو چې کله په داس تاسو کلیک وکړئ نتورک پرمیشن دوستانو دا هغه معنا لري چې تاسو یو اپ ته څومره اجازه ورکوي یا تاسو اجازه نه ورکوي چې تاسو زمونږ ډیټا استعمال کوي یا نه استعمالوي یا وای فای سره تاسو استعمالول شي او یا د ډیټا سره تاسو استعمالول شي یا تاسو نان ډیټا د پورا تاسو استعمال چې تاسو ډیټا دا بيخي کار نه کوي په دې اپ کې په یو پرمیشن باندې ما تاسو ته کلیک وکړو پی میں کلیک وکړ دلته تاسو پوس لیکل اپ پیکیج دوستانو او انټیټی کیرټ باینانس 4 جی بي دوستانو تاسو مکمل اپ دلته تاسو ته شو کی اوس زه غواړم چې زه باینانس په دماغ کلیک وکړو اوس دلته سلور اپشن تاسو ته شو کی وای فای اینڈ موبایل ډیټا دا لاندې وای فای دا ورسره دریمه موبایل ډیټا دا ورسره لاندې لیکل دي ډیسیبل نتورک دوستانو که تاسو وای چې مونږه اجازه ورکو چې زمونږ چې سره کوم اپ ته باینانس اپ ته په وای فای دا چلیږي په ډیټا باندې چلیږي تاسو دلته دا دوړم پکې لګول شي او که تاسو وای چې زمونږ باینانس اپ ته هلي وای فای سره چلیږي د ټیک مار بس تاسو وای فای ترکیز کوي او که تاسو وای چې زمونږ لاندې ورسره لیکل دي موبایل ډیټا که تاسو وای چې مونږه
باینانس اپ ته خالي نتورک سره کار کوي لکه موبایل ډیټا تاسو کوم پیکج لګولې دا غي سره د کار کوي چې کله وای فای کنیکټ ک زما باینانس به کار نه کوي کدا اپشن دلته تاسو سلیکټ کوي او که تاسو وای چې ډیسیبل نتورک په ډیسیبل نتورک دوستان چې کله تاسو دا ټیک مارک ولګوي دی تاسو باینانس باندې د موبایل سره کار کوي موبایل ډیټا سره کار کوي او نه به د وای فای سره په سم باندې به دوستانو تاسو اپ به کار نه کوي دلته تاسو هر اپ ته خپل پرمیشن ورکولای شي اکثر دا دوستانو په کور کې تاسو ته په ضرورت درځي دی چې تاسو ماشومان ته خپل موبایل ورکړي دی دا سیټینګ ورته پکې وکړي هغه به ایسو کار په موبایل کې نشي کولای دا ډېر مهم سیټینګ دا دوستانو دا تاسو کولای شي او چې کله کور کې تاسو موبایل وي دا هغه کور د موبایل تاسو دا ډیسیبل نتورک ورکولای شي چې بيخي کار نه کوي او که تاسو وایي چې زموږ نتورک د موبایل سره چې کوم هغه د باینانس اپ ته موبایل نتورک سره دا کار کوي او د وای فای سره دا کار کوي دا ټیک مار بس تاسو دلته پوسټ په وای فای او موبایل ډیټا باندې تاسو ولګوي چې کله تاسو په دی ولګوي او تاسو باینانس چلولای شي دا قسم تاسو نور ټولو غونډه اپ تاسو دا پرمیشن ورکولای شي دلته دوستانو لیکلي دي ډیټا سیوینګ په دا چې کله تاسو کلیک وکړئ اکثر دا مونږه بند کړی وي دوستانو دا فائدہ هم شته او نقصان یې نشته دی لکه مثلا تاسو ته فائدہ درکوي دغه فائدہ څه ده آیا تاسو یو پیکج لګولې دی تاسو سره ام بي 500 ام بي دا چې کله د اپشن تاسو پکې انیبل کړئ دوستانو تاسو په دې کلیک وکړئ ټرن ان باندې تاسو کلیک وکړئ په دا چې کله تاسو کلیک وکړئ اوس بس تاسو چې کومه لو کوالټي باندې بس تاسو ویډیو پلی کیږي یا تاسو کوم پکچر دا په فیسبوک شه دا په یوټیوب کې دا لو کوالټي باندې بس تاسو خپل ویډیو کتلې شي او ایچ ډي کوالټي سره تاسو دا نشه کتلې چې کله تاسو یو ویډیو پلی کوي بس صفانه وي هغه بس تاسو ایچ ډي کوالټي ته نه وروړي په ځکه چې تاسو ډیټا سیوینګ اپشن تاسو پکې ان کړی دی او دا دوستانو چې کله تاسو سره ام بي کموي الته تاسو غاکول شي ان کول شي چې تاسو ام بي به کم خرج شي کما دوستانو زکه بس تاسو خرچي چې تاسو کله پلیس غته سیدای فیسبوک کې یو ویډیو پلی کړئ دا هغه ویډیو به په لو کوالټي باندې تاسو ته پلی شي صفه بنوي لګ غن په سکرین کې راځي او دا یوټیوب کې بس تاسو لو کوالټي والا ویډیو بس تاسو ته پلی کیږي ایچ ډي کوالټي باندې بس تاسو ته ویډیو نه پلی کیږي دلته لیکلي دی لاندې ور سره اپس وذ انلیمیټډ ډیټا یوزینګ په دا چې کله تاسو کلیک وکړئ دلته تاسو خپل اجازه ورکول شي باینانس کې بس تاسو وړا لکه تاسو یو اپشن چې تاسو کوم یو پکې کولاو کې تاسو په دې کې به ام بي کم لاګي لکه تاسو په باینانس کې غاکه خلاص کې دوستانو تاسو باینانس به لک سلو پلی کیږي کار به لک سلو کوي دا قسم تاسو په یوټیوب کې تل شي یوټیوب به لګ ویډیو صفانه در کوي ام بي به دوستانو کم خرچ کیږي چې تاسو دا سیوینګ ډیټا لیمټ پکې ولګوي دا قسم دا اپشن تاسو دلته پکې ان کولم شي او بندولم هم شي دوستانو دا چې کله تاسو سره ام بي کموي دا اپشن تاسو استعمالول شي تاسو غټ پیکج لګول دي دا اپشن به دوستانو دا قسم بان کوي دا ویډیو دا ډیټا یوزینګ په باره کې شولا دوستانو که دا ویډیو مو خوښوي دا ویډیو در سره لایک کړئ د نور ملګرو سره شیر کړئ او که تاسو نور ها ویډیوګانو لپاره تاسو زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کولی شئ او زموږ فیسبوک پیج در سره فالو کولی شئ په پښتو ژبه کې به انشاءالله هر ټاپک بس تاسو ته ملاویږي